د نیوز پریس چینل دونکو السلام علیکم ستړي مشه په مکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته وال سټریټ ژورنال ورسپنه وايي طالبانو د نړیوال رسمیت ګټلو لپاره هڅه ګړندې کړې وال سټریټ ژورنال ورسپنه په راپور کې ویلي چې د اسلامي امارات هڅه کوي د نړیوال رسمیت ترلاسه لپاره خپل دریس کې نرمښت راولي د ورسپنې په خبره د اسلامي امارات درکړې ده او پوهیږي چې نړیوال رسمیت څومره مهم دی او څومره ارزښت لري کابل کې د چین لوی سفیر د اسلامي امارات د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متکی سره کتلی دی په دغه لیدنه کې لوی سفیر د نوي حکومت ته جوړېدو مبارکي ویلي او د چین له لورې افغانستان سره بېلابېلو برخو کې د مرستو ډاډ ورکړی دی قطر وای د افغان کړکیچ د حل لپاره خبرې دی ټول خبرو تر وبولي د قطر د بهرنیو چارو وزیر محمد بن عبدالرحمن السنی ویلي چې ټول هیوادونه باید له افغانستان سره خبرې اترې وکړي نوموړي دا څرګندونې له خپل اسپنیز سیال سره یوې خبرې ناستې ته کړې دي هغه زیاته کړې چې له افغان بحران څخه د وتلو یوازنۍ لار خبرې اترې دي او ټول هیوادونه او ښکېل اړخونه باید د دغه هیواد له واکمنانو سره خبرې اترې وکړي او د افغانستان په خوانی ولسمشر امید کرزای وای طالبانو ته مشوره داده چې ډیر ژر یو ټول شموله حکومت جوړ کړي کرزی د غسرګندونې پرون لازدې رډو سره په ځنګړی مرکه کې وکړی او ویل چې ټول شموله حکومت د ثبات له ټینګښت سره مرسته کوي طالبانو د سپتمبر په اومه نیټه د ملا محمد حسن په مشرۍ و موقته کابینې اعلان کړه د ښځو د وزارت له منځه وړل او دا چې دا یو ټول شموله حکومت نه دی بلل شوی د نړیوالو غبرګونونو یې راپارولی دي د امریکا د متحده ایالاتونو په ګډون یو شمېر هیوادونو ویلي چې د طالبانو په اړه به د هغوی پر عمل قضاوت وکړي تر اوسه هیڅ یو هیواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره